السلام علیکم. زه ایملیار ساجد یم. تاسو ته ښه راغلاست وایم. دا د وینډوز 10 د کلاس لسمه ویډیو ده. تېره ویډیو کې موږ او تاسې ټاسک بار کې چې څه سیټنګز وو پر هغه لیدلي وو. په دې ویډیو کې به موږ او تاسې کوم آخري اپشنونه چې موږ سره دي په ټاسک بار کې نوټیفیکیشن ایریا په اړه دي. دغه کوم نوټیفیکیشن ایریا چې موږ ته دلته ښکاري نن به په دې باندې موږ کار کوو. دا ايکنونه دې ځینې څنګه هایډ کولی شو او دا څنګه بیرته راوستلی شو. دې کې څو برخې دي. یو خو دا برخه ده چې موږ سره دلته ايکنونه شو کېږي او یو موږ سره هایډ برخه ده چې کوم ايکنونه دلته هایډ وي موږ سره کله چې په دې علامه موږ کلیک وکړو موږ سره دا ايکنونه دلته شو کېږي. دا ايکنونه څنګه کولی شو له دې ځای څخه هایډ کړو او دلته راولو او یا څنګه کولی شو چې بیخي یو ايکن له دې ځای څخه لرې کړو. نو د هغه لپاره به موږ ټاسک بار باندې رایټ کلیک کوو. ټاسک بار سیټنګ ته به راځو او ټاسک بار سیټنګ کې به لاندې راځو. موږ سره نوټیفیکیشن ایریا په نوم باندې اپشن دی. د دې لاندې موږ سره دوه اپشنونه دي. سلیکټ ویچ آیکنز اپیر آن د ټاسک بار. په دې کې چې کله موږ کوم نوټیفیکیشن هایډ کوو نو هغه له دې ځای څخه لرې کېږي خو دلته په دې ځای کې موږ سره موجود وي. او دویم چې کوم اپشن دی موږ سره د دې له لارې موږ کولی شو یو ايکن بیخي لرې کړو چې نه دلته شو شي موږ سره او نه هم دلته موږ سره شو شي. راځو لومړنی چې کوم اپشن دی په دې باندې کلیک کوو. موږ سره بله وینډو خلاصیږي. مثال ما سره دلته پاور یا بیټري ده غواړم چې دا له دې ساحې څخه هایډ شي او ماته یې شو نشي خو دلته دې راشي او دلته دې موږ سره موجود وي. نو سمپلی راځو دلته دا کوم آن چې د موږ سره اپشن دا ورته آف کوو. کله چې دا آف کړو زموږ د بیټري علامه له دې ځای څخه هایډ کېږي لرې کېږي خو چې کله دلته کلیک وکړو نو موږ سره په دې ساحه کې موجود وي. چې غواړئ بیرته یې راولئ نو تاسې به ورته دا اپشن آن کوئ هغه بیرته موږ سره دلته شو کېږي. همدا ډول موږ سره وینډوز سکیورټي کوم نوټیفیکیشن چې دي هغه دلته نه شو کېږي خو دلته موږ سره شته. که غواړئ چې دا هم دلته شو شي نو تاسو کولی شئ دا ورته آن کړئ نو هغه به هر وخت دلته تاسو ته موجود وي او تاسو کولی شئ دې ځای کې وګورئ. همدغسې کوم ايکنونه چې تاسې غواړئ هغه آن کړئ نو تاسو کولی شئ له دې ساحې څخه ګټه واخلئ. هغه دلته ځان ته آن کړئ چې همیشه پرمننټلی تاسو ته دلته شو شي او یا کوم ايکن غواړئ هایډ کړئ. مثال ما سره د مایکروفون ايکن دی غواړم دا دې ما سره هایډ شي او نه غواړم چې هر وخت دلته شو شي نو زه دلته راځم مایکروفون ورله پیدا کوم او دا دې ځینه د دې هغه اپشن زه آف کوم. نو کله چې په دې زه کلیک کړم دا آف کړم ما سره به هغه دې ځینه هایډ شي خو دلته به موږ سره موجود وي. اوس که څوک موږ ته وایي چې زما دغه د بیټري یا د دې مایکروفون کوم علامه چې ده دا زه غواړم بیخي له دې ځای څخه لرې کړم یعنی نه دې ما سره دلته شو شي او نه دې هم دلته ما سره شو شي نو د هغه لپاره به موږ راځو دویم اپشن نه کار اخلو. بیک به شو لاندې راځو موږ سره دویم چې کوم اپشن دی موږ سره ټرن سیسټم آیکنز آن اور آف په دې به تاسې کلیک کړئ. دلته هم تاسو لا د آیکنونو لیست درکوي کوم آیکن چې تاسې غواړئ بیخي لرې کړئ تر څو تاسو سره دلته شو نشي نو دې ځینې تاسې کولی شئ هغه آف کړئ. مثال زه غواړم ماته د پاور یا د بیټري دا کومه علامه چې دا یا آیکن دی دا دلته دی ما سره شو نشي نو د هغه لپاره زه راځم دا ورته آف کوم. کله چې زه دا آف کړم نو د بیټري علامه یا آیکن له دې ځای څخه هم لرې کېږي او چې دلته وګورو له دې ځای څخه هم هایډ کېږي او ختمیږي موږ سره نه شو کېږي. چې غواړئ بیرته راوړئ نو بیرته به راشئ په دا به ورته آن کړئ دا به تاسو سره بیرته دلته شو شي. همدا ډول زه غواړم چې د مایکروفون کوم آیکن دی دا موږ سره بیخي شو نشي دا د بیخي لرې شي نو موږ راځو د مایکروفون دا آیکن دلته پیدا کوو او مخکې چې کوم اپشن دی دا ورته آف کوو. کله چې دا آف کړو نو موږ سره به د مایکروفون کوم علامه چې یا کوم آیکن چې هغه به پرمننټلی لرې شي هایډ شي او دلته به موږ سره نه شو کېږي. اکثره ملګرو سره د ستونزې پیدا کېږي د هغوی د بیټري کومه نښه چې وي هغه هایډ شوی وي یا لرې شوی وي. همدا ډول د دوی د نټورک وای فای یا د نټورک کوم علامه چې وي هغه له دونه نادرکه شوی وي یا غلطۍ کې هایډ شوی وي نو تاسو کولی شئ راشئ همدغلته ټاسک بار باندې رایټ کلیک وکړئ ټاسک بار سیټنګ ته راشئ او ټاسک بار سیټنګ ته به تاسې راشئ. دلته لاندې موږ سره دوه اپشنونه دي له دې څخه تاسې کولی شئ ګټه واخلئ. کله چې تاسو ته دلته شو کېږي او دلته نه شو کېږي او یا دلته نه شو کېږي دلته شو کېږي نو تاسو کولی شئ له دې لومړني چې کوم اپشن دی موږ سره سلیکټ ویچ آیکنز اپیر آن د ټاسک بار له دې څخه استفاده وکړئ او هغه ملګري چې له دې ستونزې سره مخ دي چې د هغوی بعضې آیکنونه نه دلته شو کېږي او نه دلته شو کېږي هغه بیا کولی شي له دویم اپشن څخه استفاده وکړي چې ټرن سیسټم آیکنز آن اور آف په نوم موږ سره موجود دی. نو له دې ساحې سره تاسو کولی شئ هر هغه آیکن چې ستاسې په
درد نه خوړل کېږي یا تاسو نه غواړئ هغه له دې ساحې څخه لرې کړئ او هغه ايکنونه چې تاسو استعمالوئ ستاسو په کار راځي او ستاسو نه په غلطۍ کې یا ناپامۍ کې هټ شوي وي دلته راشي هغه بیرته آن کړئ تر څو تاسو ته دلته شو شي. نو په دغه طریقه تاسو کولی شئ د خپل نوټیفیکیشن کوم آیکنونه چې دي هغه منیج کړئ او سیټینګ یې وکړئ. د نن ویډیو لپاره همدومره کافي ده. تر بلې ویډیو پورې تاسو په خدای سپارم. ما په دعاګانو کې یاد ساتئ. که مو چینل نه وي سبسکرایب کړی چینل سبسکرایب کړئ د بیل آیکن کې کږئ. تر بیا د خدای په امان.